أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا ننهي كلاس زمان ده پیپر سٹ اپ حوالي سر ده پیپر بمندن سازو پا پارچه بمندن کار کو پیپر سن جولی کی ده غي سٹپ با سٹپ میتر طریقه کار ننهي كلاس کتاو ستر کوم ازو منگا سٹارٹ تا سٹارٹ کے بکلو کو زان سر مایکروسافت آفیس ورڈ پروگرام بدا سر سٹارٹ کو پروگرام کی بدان سرا پیپر لیول تب گو رہے جی پیپر من سرا کم یو دے در سیون کلاس پیپر دے زب دے بانے کار کوم تو تاسو پیج لے اوٹ تلاڑ شے پیج لے اوٹ کی او پائے کے با تے پیج سائز تلاڑ شے او پہ پیج سائز کی بدان سرا ایفور سائز سلیٹ کئی دا سی بیا دینا علاوہ چکم دی پیج سٹ اپ تبرا شے سٹنگ بدا سے ہو کے او پیپر بدان سرا کلو کے دا لیکل بدان سرا سے ٹاپ اسے تیو سے دا بدان سر دا سے لیفٹ راوڑے او دا بدان سر چکم دے رائٹ یو سے او دا با دا سر لگ باٹم راوڑے ٹھیک شو اوکی پرس کے دن سر خواہ اول خود دا پیفر ٹائٹل پکار دے انوان پکار دے ٹھیک شو زو پدی کلی کما چے انٹرنیشنل پبلک ہائی سکول شکور یا داسی اوبل سکول پارمیٹ کا جمع ہیرا نیشنل ایجوکیشن فاؤنڈیشن او آر ای ٹی جی رجسٹر پاکستان او دیکھو بس ولی کے ایم کے ڈی ملاکن دے سلیکشن بنا سردا سے وقت لو کنٹرول پلس رائٹ بریکٹ سرا کنٹرول پلس رائٹ سکوئر بریکٹ سرا بلی کل سائز غاٹ کے دان سردا سے بیا دینا علاوہ چکم دی ہوم تا بلگ راشی او دل تا با دو آفر کیس والے بول بغٹ انگزیتا وارا ہوئی او لگ با سائز کم کے دا سی لیکل بدان سر بولڈ دی بولڈ مطلب دے شوک کول کنٹرول بی شارٹ کٹ دے کنٹرول بی چکم دے دا بولڈ دا بارا منگ استعمال ہو دے من سر یو انوان شو او بیا بلان دی را شو دلتا با اگزیم مرکو زبدی کلی کما چھے سیکن ٹرم اگزیم 2018 ٹھیک شو 2018 مول کو انٹر پرس کے نام سرا بل منصر جی کم پیپر دے نو پیپر منصر سشی دے مثال منصر دا میتس پیپر دے او کلاس کم کلاس دے کلاس پر منصر دا تواج ہوئی کلاس منصر سیون دے تا اس نما شروع کی ہوئی بیا دینا بعد ٹائم بدان تواج ہوئی ٹی بدان تر کیپیٹل ہوئی کے ٹائم بدان تواج ہوئی ٹائم منصر سمر دے مثال کے طور پر ٹھیک شو بے برابر شو بدی کہ ودان تروا چو مارکس مارکس سمر دی مارکس منصر دی کم دی ہینڈ دی بے دان تر سلیکشن دے ٹول دا سی واچو وے او فدی کی راشی کلک کے دان تر پر خوم کے او دا دان تر واڑا وے کیپٹلائز ایچ ورلڈ کیپٹلائز ایچ ورلڈ کیپٹلائز ایچ ورلڈ مطلب دا چھ پی ایم غٹ شو ایم ایم غٹ شو سی ایم غٹ شو ٹیم غٹ شو ایچ ایم غٹ شو لمبی کریکٹر ورلڈ چھ کم دی غٹ اول دی تو من سرا ٹوٹل چھ کم دی ورلڈ سو غٹ شو بیا دینا علاوہ چھ کم دی تاسو دا دی دا سائز لگ کم کے دن سرا او کنٹرول پی نا دا بولڈ نا دا سو باسے سائز بردے عموماً کم ساتے ہاں بیا بدی کی خپل سپیس پر دی تاسو کنٹرول زیڈ سپیس تراشی سپیس پر دی دا سی تلم ہم سپیس پر ورکی لیکن کہ دس پیس برابر ہوئی دلس پیس ور کی بس ٹھیک شو ہاں دینا بات بتا سو لاند انٹر ہوا ہے او درے پیرے با ایزی کو دو مساوی دا سی ہوا ہے او انٹر با پرس کے دینا لاند با لائن را شو صحیح شو ہاں پدی کی دا لگ مخ کے کیدا سی سنٹر تھا ٹھیک شو لاند با را شو دیکھ پدی کی منگلی کو کوئسچن نمبر ون سوال نمبر ون کوئسچن نمبر ون زان سر اچو ما او سوال ما سر سدے پدی کی ہوئی چی چوز
the correct answer. Tiksho, choose the correct answer. Wuso, sawal mat answer awacho. Selection answer awala control B press kalikalo size answer. Let's see what. Audena bad lam delarsh. Enter. Sayda. Was pas sawal jama sara kam de zabaz answer roman inso ki alama ka pa har level sara alam misal ma pa roman inso ki kar shoro ko roman akla control b na ziuza che bold na likelo basa ha ha padhe ki li kama che the sitter the seats that have at least one common element are called dash dash sara who shape to minus sara sara shape to minus sara lekin size le kam ho de lan sawal che kam de no dera par control plus le bracket holi sida se the size 11 pe de 11% pe take shola no dash sets kam yo set pe no gora mung lan de razu de no zuda se deck space sir kam da ise no wadu delta branch number 1 a ke mus rawe che da mus de this joint this joint b ke or ko ma da mus ra kam set te over lapping au bia c ke or ko ma C के मंसर दे यूनिवर्सल ठीक शो लोगों पर देखिए मंसर डिस जाइंट सीट यू और लाइफिंग सीट यू यानी यूनिवर्सल सीट भी पर देखिए वो ये वाला गोल भी टिक कवल दे सही रहा और नन सबा टाइम के कताजो खेल कड़ी भी नो तेरा पारा यो ऑप्शन इस्तेमाल लेगी यो बॉक्स इस्तेमाल लेगी आउ बॉक्स नन सबा डेर इम्पोर्टेंट दे नो तेरा पारा ताजो इंसर्ट तलार जो बदे क्लिक के दांतर शेप شیک کدان سر سرکل دا سے وہاں لے اے سرکل ما واغس تو اٹک لائے سونا سائز کیا لے بس ٹک دے آو زان سر یورینج کے سٹ کے دا سے کنٹرول سی کنٹرول وی دانا پیسٹے ہوں کے دا سے سائے جا سائے جا अब ये आंसर ये पेस्ट है ओके दासी ठीक सही हाँ गोरा सर्कल सिक्योर दी रंग का बोल दी दागा शान मख के वो मंग दाज़ स्टेप बाय स्टेप सो वो लेकिन दिया मंग दिया ना मख के जिकम दे टू नंबर सवाल है चौनो डबल आई बफरस की आउट डार्ट बोस रोबा की आउट स्पेस बफरस की डबल आई او به بوس را ڈاٹ پرس کے استاو بل سوال چکم دس شی اپ سٹارٹ شی بنس دغه شان سٹیپ بائی سٹیپ موضوع بدی گی خان دغه شان دی منګه مخ کی بزو سٹیپ بائی سٹیپ بزو لیکن تاسو دا کم سوالات چوری دل کم خالی زین مزان سره واچ ول درې سم خالی زین دی من سره دغه شان تاسو طریقه کار سره بخپل خالی زین کوي او لیکن دی خالی سر زین سلیکشن دا سی اخلمه وی لائن مینز کے سپیس کم دے چمن تا لائن کولو شو شینو دے دا پارا سلیکشن دا سی واخ لے او کنٹرول پلس پائی پل کی بورڈ نا پرس کے کنٹرول پلس پائی پل نارمل سپیس پل دیتا سشی ملاو بشی وردہ ٹک شو ہاں وز دغشان تزو کوئسچن نمبر ٹو تا سوال نمبر ٹو تزو ٹک شو سوال نمبر ٹو پانے کار کاؤ سائی را ہاں سان دے سائی را لی خواد آمد سوال دے من سرا A is equal to درمیانی بریکٹ آنسر والے او پتی کے بزان سر جکم دے والے 0 کاما 1 کاما 2 کاما 3 او کاما 4 کاما 5 دا سٹیپ بائی سٹیپ ہم رازو بدے کی لیکن دا من سر یو شو او بل بور کو ٹیپ سرا او پتی کے پی بزان ترہ کیپیٹل ہو لی کے کیپس لاک بٹن بزان ترہ آن کے کیپیٹل بزان سر ہو لی کے ہاں B is equal to درمیانی بریکٹ سٹارٹ کے زانسرہ اور پدی کی زانسرہ 6 کاما 7 سٹیپ بائی سٹیپ ہاں میں بانسرہ لکھو 7 8 اور 9 اور بیا 10 ہاں میں بانسرہ پس سوال شو
دین علاوه چې کله انټر تاسو پرس کوي دا غشن سیکنډ سوال سره بخپلا ا ا بي سي راځي سټپ بای سټپ پرځي ٹھیک شو خا دا غشن سټپ بای سټپ په بده کې مونږ زور وان بېو دا سوالات چې مونږ کم بده کې ولیکل نو دینه بعد تاسو چې کله اخیری راشي تاسو وای چې نوٹ پکې نه لیکو دینه بعد تاسو انټر پرس کې انټر نه بعد تاسو بل سوال تکلی شي اوس راځو مونږ کوېشن نمبر 3 ته سوال نمبر 3 ته راځو خا سوال نمبر 3 به سره واچوي او سٹارٹ پتان سره واچو په تاسو ما شروع کې دا وی چې موږ به ځان سره چې کلم سوال اچو دا هغه د پاره چې کوم رول دی نه هغه بدن تر چې کوم دی مست اخلو ٹھیک شو هغه دا سي چې ما په دې کې کوم اٹمپ اني 6 کوېسچن فرام دی فالوینګ ٹھیک شو فرام دی فالوینګ پدې کې موږ سره دا ودی کوو د سلیکشن بدل سره سوال واخلې دا سي او دا بدل سره هیدن چې کوم دی برابر اخلې کنټرول بي پرس کې لیکل بورډ کې لیکل لیکل سایز بدل سره لګټ کړي بیا په دې نه بعد انټر پرس کې لاندې ٹھیک شو اوس دینه بعد سوال نمبر 1 سوال نمبر 2 د سوالات خپل دی لپاره برابر شو بر کلک دا سي ولګو او پدې کې وزان سره سوال د پاره چې کوم دی پرمټ واخلو تاسو پرمټ ښکاری ٹھیک شو یو پرمټ پدان تر چې کوم دی واخلې کدی کې سیټ نه تاسو سره دینه بعد دل تراشه او پدې کې دال لا پرمټ واخلې تاسو تخکاری لیکن دا سیټ نه دی بل واخلې ځان سره مختلف قسمه شی پرمټ پدې کې منسر سدي منسر پدې کې موجود دی ٹھیک تا تاسو تخکاری دا پرمټ ځان سره والے کدا سوې چې نه سیټ نه دی روان دل تولی کا او بریکټ ورکا او د سپیس وخه دا سیمه غستې شي او چون کې من سره په کار دی ځین نه دی چې من دی ځین نه سره ایڈجسٹ کو بن سره واخلو ٹھیک شولا لګ بشاته شي لګ به بیک سپیس سره لاړ شي اب دین ابدان سره سوال چې کوم دی واخلو ها سوال راغی من سره ٹھیک شو نو سوال نمبر 1 چې کوم دی تاسو بزان سره ولي کې دلی کې لیکم چې ایڈ نیکل بولټ کنټرول ڈی پلس کې د بولټ نه سوزي ایڈ دی فالوینګ Rational Rational Lekha Rational Number Tick Sholo Then a bath tasu land the enter first k two razi or two batasu big space kedasi or then a bath belarch manga maki. But tape was the user of manga maki lal shoe dasi. Pal tape basi maki also. Debat take your coach is a monster of Saval number 1 Sade Saval number 1 is a monster of Dade. تاسو براشه په دې کې بدن تر کلیک کې انزرټ به بدن تر کلیک کې بدی کې دان تر ایکویشن ایکویشن نه بعد به کلیک کې تر انزرټ نیو ایکویشن او په دې کې براشه ځم سره به کلیک کو پریکشن پریکشن مینز بټ ته ویلی شي تاسو یو بټ ځان سره کوي نو تاسو پریکشن واسته شي پریکشن ویلی شي بټ ته پریکشن مونږ سره واغستو پرې کې چې کم دی 4 اور مثال کې تور زو 5 ولي کم ٹھیک شولا اینڈ باور کول ته کې लेग स्पेस दा से बोवर के एंड बोली के एंड निकल का बोल्ट भी निकल सेट के एंड वो स्टिक शो हाँ हाँ एंड मंस रबल से दी 3/7 ने मंस रब नो 3 बटा सत चिकन दे ता सुबह 3 बार बोली के दा से आओ बिया बादान से बोली के लान दे सत 7 एक शो दा मंस रगोरे यो शो दिन बाद दा से टेप प्रेस के मह के लाल से ٹیپ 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 یو خاص دے کے بدلے گی اے صحیح دا منصر بل سوال شو مثال سوالات دے کے درے دے سوالات اسی چوم ٹھیک تا تاسو دا پوی دا پارا خدی کے رازوس منگا او بڑے کے اندرٹ نیو ایکویشن سر بدا کا شان تاسو بیا دوبارہ واخ لے دغه طریقې سره تاسو ایکویشن واخ لے فریکشن بزان سره واخ لے بٹا بو واخ لے او دې کې بدن تر سوالات ولیکې مثال کې طور پر 5 بٹا 6 ما ولیکو صحیح دا بیا دې نه بعد رالم مس ایزی میتل تاسو در کوم چې سټپ بای سټپ میتل تاسو راشي ها آسان وي ها وای ګو صحیح را ټیک ته شاباش شاباش مسله خو ده نشته ټیک ها دې نه بعد هم دغه شان بټ ازان سره واخلې کلیک داسې ولا غوي او ځان سره واخلې 2 3 صحیح ده وامه ستو ها آسان دی ویګي ٹھیک شو دا به موږ سیکنډ سوال شو به دې نه بعد دې سوال نه موږ زونو بیک سپیس په پرسکو دلته برا شو دا سه راځو
دلتا بٹولی کو او بریکٹ پد انسر داسی بن کو ٹھیک شولا او سبو ہو انسر انٹر یا سپیس ہو ہے سپیس رڈ ایک مخ کیجے ہاں سپیس پد انسر ہو ہے لازمی انسر نوٹ کے تاسو پد انسر سپیس ہو ہے ٹھیک شو خادر بعد چکم دے من گلی کو ملٹی پلائی کنٹرول پی دبل نس لکھ لو بس ملٹی پلائی ملٹی پلائی دا دس ہاں دے دے رکا من سر سر سوال چ من سر چو مار ما دے کہ واچو چ سکس ایکس او پائپ ما واچو ٹھیک شو دا نو تاسو بدا غشن تیم مور پس چ کم زان سر اچ وسے طریقے کی طریقے سر بچو 2x او پاور 2 ما واچو ٹھیک شو نو دے دا پار بدا 2 سلیکٹ کے دان تر او پ کی بورڈ کے ب کنٹرول شفٹ او دان سر پلس ہو ہے کنٹرول شفٹ او پلس ہو ہے او بے دینا بچ واپس دینا او زین تاسو با پر خپل کی بورڈ کے کنٹرول پلس شفٹ او پلس پلس ہوا خیدا سے نو دا با واپس شیدا سے صحیح را ہوئے گے صحیح را ہاں بے دینا علاوہ چکم دی بل دے من سراغ اپریکشن بٹا کے راگلی دے من سراغ حسان دے فارمیٹ آگے طریقے سر برا شے تاسو دیکھ بہتا تر ایکویشن واقع لے او پا دیکھ برا سے انزرٹ نے ایکویشن تا دان تر بولو پا دیکھ اپریکشن بٹا بوالو صحیح را بٹ ما غستلا پدی کی بور کو دان سرا سوال دے من سرا او دی کی یو کچ اڑو کی بریکٹ شتا دے پڑے کی من سرا دے پائپ ایکس او لان دے خبر کٹ پسے بن کدا سے او بیا لان دے راشا لان دے لان دے من سرا سدی لان دے من سرا مثال 3 دی ٹھیک شو لا زان لو سوال جوڑو دے کی من سرا 3 دی ٹھیک شو ہاں بے بدان طرف دینا مخ کی جکم دے ڈیوائیڈ واچو ڈیوائیڈ مطلب دے تقسیم اول صحیح شو تقسیم تے ویجی شو ہاں ڈیوائیڈ ام واچو پدی کہ اندا غشان زان سر پریکش اگین دوبارہ واچو دا سی او فل فریکشن تے براو شو دا سی پدی کہ من زان سر واچو بریکٹ پاس سر سٹارٹ کو 25 او 25 ایکس تے من سر 25 ایکس ہاں سری من سر 25 ایکس بریکٹ پ بس دا سی بن کو اولاد دے برا شدہ سے وہ بدری گو دے کے من سر دے لان دے تری صحیح شو ہاں دو سولتا سوری دے گا نا نا مسئلہ ہو انشاءاللہ چی نوی تا اس تا مسئلہ ہی ماتا ہوئے ہاں نا نا دا غصر حسین بل سر واقع لے کا نا خواہ سان دے جسے دیکھے ودان طرف پور دا سے واخ لے او بدی کے اوبری کٹ واخ لے سپیس تو پرس کے مخ کے بارا شیر اس ٹک شولا خواہ پری کے ذات لکھا ما چی ویریفائی ویریفائی سوری ویریفائی دا ایسا خواہ بدی کے ذات لکھا یو سوالا چوما او دا یو سوال چی کم دے تسو برا شیر بدی کے اگر طریقے سرس انزرٹ تا برای شو پدے کہ کلک یوزر سر ایکویشن ایکویشن نبا بلا شو انزرٹ نی ایکویشن تا اگر شان دان سر اپریشن بٹا واخلو دا سے او پدے کہ بزان سر والو سوال دے من سرا زان ل سوال چو مثال کے طور پر پائپ اور فور ماہ کے بزدا سے سٹیپ بائی سٹیپ او ملٹی پلائی ملٹی پلائی زرا من سرا مخا مخشتا زرا بزان سر وہ خیدا سے بیا دینا بعد لار شیتر ٹین یہ سوال بوا چو جی تر ٹین وګوره سوال به انشاء الله منصور سٹی خان تاسو باقاعده سوال چې کم دی ټرای کولې همشه سوال به منصور ټی کی موږ لګي ځان لا چې کم دی پیپر جوړو خو لیکن تاسو کته شی میتس من کافی ټیچ کړی دی او د هغه نه علاوه تاسو خپل سوال کته شی چې آیا منصور سوال ټیک دی یا غلط دی ٹھیک شو دا به کمپلیټلی منصور کمپارم وی وایږي تاسو ها زرا بدنه بادوالو ملټیپلیکیشن او مخ کی بلاڈ شو سوال زٹیر شو پدے کے بعد سروا چو 48 او لان دے بتیوا چو سسپینس اٹ دیوا چو ٹھیک تے 65 ٹھیک تا 65 وے کے دے بنے سائل ہاں ٹھیک شو دا دغه چې کوم د سونو پریکشن تاسو په یو پیر باندې چې چول شي وزرا ها آسان به انشاء الله کنا صحیح ده دا شنو کوېشن نمبر 5 پدې کلی کو دان سره چې پاینډ سکوئر سکوئر روټ دان تر لیکو بلې کې سکوئر روټ ها
square roots of the following number by using prime this is the solution using by prime factorization tick show method پر ایک دان سره سوالات اچو پدی که ما ون نمبر واچو 169 او بل سوچ مطابق پر ایک واچو 484 ٹھیک شروع سوال نمبر سیکس جانس روا چوئی سوال نمبر سیکس خاتا غشن جانس روا دیتم انزرٹ او بدے کی ایکویشن ایکویشن تبراشو بدے کی انزرٹ نیو ایکویشن ببرس کو جانس روا پریکشن بٹن مدان سردا سیو او بدے کی براشو 36 نلان دے بزان سر اولی کو 49 سائشو دا سوال نمبر منظر سشو وانشو بیا دینا بعد پٹیب بانے مخ کلال شے سوال نمبر 2 ہم بزان سر پپریکشن یو پٹے کے واقع لے حق لیک پدا سے والا کہ وے بھٹیتا سرال ایک لیک پدا سے والا گو آو زنس ربولی کو پدے کے 25/121 ٹھیک شو آمدینہ بعد پر ایک زن سر یو بار والا سویسن لکم پر ایک انزرٹ تر ازم او پر ایک لکم دان تر ایکویشن پر ازم انزرٹ نیو ایکویشن پر ایک او باقاعدہ من سر بریکٹ ہم وی تاسو برا شے پر ایک بزن سر بریکٹ والے اول زن سر بریکٹ والے او غر بریکٹ زن سر واخلے پر ایک را شے تاسو بیا دینا بعد سمال بریکٹ واخلے ٹک شو او پدی کے دان سر سوال فل سٹارٹ کئی مثال سے پدی کے لئے کم 2.5 سو 2.5 اور مائنس مولی کو دا مائنس نبازم 8.5 وغیرہ صحیح شو وہ گو رہا کہ تاسو مثال کے طور پر درفا سے یو بار اغسطل غوالے تا اس تا ما دا بار خبر کڑے وا یاد دیرہ تا ٹک شو من سر پدی کے بار شتا دے دیوی انسی دا پاسا بار اغسطل ٹھیک شو منصرہ بار پدے کے موجود تھی ٹھیک شو کلم تاسو دیر پاس بار اخلے نو منصرہ پدے کے سا بار شد اگر اپ باسا منگا بار واغستو آوزان سا بولی کو 8.5 جانسی برازو سٹیپ بائی سٹیپ سوال بزو مخی پلس 9.0 ہاں بیا بعد دنا باہر شدہ سے دلتا ودا سے کلیکو لگو مائنس پا والو دان سرا خواہ مائنس مواغستو دیکھ دیکھت لکشن تسپیس ورکا در بارن لگ بیل شی سیدہ وشو خواہ مائنس مائنس نباد بزان سرا سمال بریکٹ دوبارہ وخلو خواہ نتاو سرا وڑو کی بریکٹ شتا کچ بریکٹ دا بزان سرا وپس وخلے سیدہ ہاں پدی کے معاولی کو مثال 3.5 صحیح شو پلس 2.6 لدے انسے دا پاس ہم بار دے من سر تاسو برا شے آوزان سر بدے انسے دا پاس ہم بار واقلے گورا من سر بے سوال دے من سر
पदी के मन सर दे 2.6 2.6 माइनस 2.1 2.1 सर 2.1 ठीक छोला या 1.9 नबे सवाल ठीक रहे ना बाज जरा क्लिक को जरा बजा सर वाखलू मल्टीप्लाई पदी के 45 और डिवाइड बदान सरवालू तकसीम बवालू डिवाइड बाय 9 सही शो हाँ डेसिमल ब्रैकेट ता मंसेविली शो पेरेंथीसिस दरे बिग ब्रैकेट ता मंसेविली शो ब्रेसेस और पसे दी ब्रैकेट ता मंसेविली शो स्क्वायर ब्रैकेट सो स्क्वायर ब्रैकेट करी तमा हम लग बेगट को खैर दे मंसरा पढ़े कि दा ब्रैकेट मंसरा दे पेरेंथीसिस दा मंसरा ब्रेसेस और दा मंसरा स्क्वायर ब्रैकेट ठीक शो पता हो पुए गया उसका ना सही ला हाँ जब हम पेपर चिकन दे दारे कंप्लीटेड दे और लेकिन लक्षण सेटअप पके कहो द दे क्वेश्चन उस साइज बलक दा से कमाल गुड़ी साइज से वारे कंट्रोल प्लस लेफ्ट ब्रैकेट सरदाली कल साइज कम के दा से 11% 12% लेके सही ना हाँ वो स्टार्स ऊपर पेपरों को रे टेक शो द साइज हम लग कम के दान सरा आउ दिस साइज के भयो कार्मंग बल का उदिस साइज लग कम हो दा से आउ यो कार्बल चेक दे के बता सो कंट्रोल पाइप प्रेस करे ला जे चलक पुलाव रशियो बल टेक शो द लैंड सेट के मन सरा हाँ लैंड मन सरा सेट थी हाँ दाय के सब प्रॉब्लम नष्ट हो लेकिन द लैंड मन सरा सब लग मसलवा सही शो देन लैंड बता सो एंटर प्रेस के दा से बैक स्पेस दा से वो है सही दा देखे मन सर लैंड जेन नष्ट नंता सो दे पेज लेआउट टेलीग्राम से और दे पेज सेटअप के लैंड लग सेटअप को के कंप्लीट पेपर में सर रशी और द लग बॉटम बोजे दा से बस ओके प्रेस के दा मुकम्मल बॉटम पे एंटर प्रेस के उस हां देन बाद लग एंटर ना बस टिक पे हां देखे इलेक्शन टैब दा से हुआ है पेपर चिकल खत्म के मंगे सेम बलोड़ को ठीक ता जब मा पेपर से शुरू मा पेपर खत्म शो पेपर से शो पेपर खत्म शो ठीक शो नोजान सरदा नोट के पेपर बस स्टेप बाय स्टेप दे मेथड से रखा हुआ था सो ठीक शो समझला हो इंशाल्लाह चुप के नवी